بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کا مهربان ده زیم ظاهر شاه افریدی او مونږ اسلام آباد ته راغلی او دلته هم د پښتو د ادب یو دوا داسې لرونه ومندل چې د څه قسم محتاج نه دي تعارف نو دې سره خبرې کوو دوی په ژوند باندې خبرې کوو شعر مورو السلام علیکم السلام علیکم اللہ ډیر شکر دے بہرحال اللہ شکر بھی استل پکار دے دا زمنگا جون چی دے نو زیاد جنگ کی تیر شو جنگ بندی کی باہور کی تیر شو نو زہنون بندی یو ایر جبا نقش آگا کہ شیر لزونو شیر کم دا جنگ دا نشو ہوتی یو کبا آما ٹولن کی ناسی یو کبا باسونو کی ناسی نو بس خو کلام عمر سر یو جنگ پا میدان کیم یو وہ یقین ہم دا دے چی دا کلام پا ذریعہ بندی دغه مشکلاتو نو وتی شو سره په جنگ کې کلام شته ساکيب څنګه به خبرې کوو ساکيب هم د زمونږ خبر باندې سره تلل دي او د کلام خوند دي ساکيب چې تاسو موږ خبر کې هر کلی وي ډیره زیاته مننه ساکيب صاحب ماشاءالله اوسېږي نن چې ډیر خوند یو نو یو کنه ایستو ورته نو باندې موږ چې باندې ورو ساکيب نو چې ما هم کې راوې دا ډیره مننه کوم او زه ساکت صرف چې یو ځای شو بیا داسې ده چې بیا پکې موږ لګیا یو چې بس ویلې مو څه مو ویلې او خوند ته نه مو واخلو زه ستاسو ډېره زیاته مننه کوم دغه مقام راکړه څو شعر دي خلک مطلب دپاره شل او سل یاران ساتي خلک مطلب دپاره شل او سل یاران ساتي نو بیا دې خامخا په کور کې شل تالان ساتي زمنگا یار چیوی حسلت پا دا افغان سا دی واہ کلے فطرت نا دی خاوری نا تیخ تا حس کولی نشی فطرت نا دی خاوری نا تیخ تا حس کولی نشی فطرت دی خاوری سر زیل دا جانان سا دی واہ کلے زبر دا بے بل کلام مو ہے منو بیا ساکر دا بے یو رسل با دیدی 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 زما خو مینه دا هغه خبره په سردروي او پدغین خدای دې راته کړي دا غزل مطلع راځي چې څه په هنر د امن زیر راوړي شر لا راشي څه په هنر د امن زیر راوړي شر لا راشي مونږ یې نه غواړو خو بیا مو هم جنگ سر لا راشي واو خدای دې څه په هنر د امن زیر راوړي شر لا راشي مونږ یې نه غواړو خو بیا مو هم جنگ سر لا راشي چې وطن وران دې کله هم لکه کاندر کاندر دې وطن وران دې کله هم لکه کاندر کاندر دې نو سلا وای مسافر ته چا ته وطن وران دې کله هم لکه کاندر کاندر دې نو سلا وای مسافر ته چا اختر لراشي او یو زل بیا ته افریده جانان پکړه لاړ اوس په سنور خلک تیرا لا او خیبر لراشي سخمل یا کسیر یا یو
یو ځل بیا ته افریدې جانان پکړه لاړه اوس پس نور خلک تیرا لاړه او خیبر لاړه او زمونږ مینه هم بې وسه مونږ لا بې وسه زمونږ مینه هم بې وسه مونږ لا بې وسه په داسې حال کې به څوک څه د ژوند هنر نه راشي تاسو د ژوند چې زمونږ مینه هم بې وسه مونږ لا بې وسه په داسې حال کې به څوک څه د ژوند هنر نه راشي زورور ظلم لوس نوی شعارونه ګوري زورور ظلم لوس ظلم لوس نوی شعارونه ګوري مظلوم خيار کچ په یو چغه سنگر لراشي زورور ظلم لوس نوی شعارونه ګوري مظلوم خيار کچ په یو چغه سنگر لراشي او د بیننګای سندر یو د ننګ صفات بیننګای سندر یو د ننګ صفات دی ترته اوس نو سره سنه په خبره واه دا بیا وای دا ننګای سندر یاورو ننګ صفات دي ترته اوس نو سره سنه په خبره راشه ډیر مننه مزدا او فطرت سي چې خپل ژوند مو په تنار کې سي دا په دې او په وجه مو دي اوس نو غورو یې سکیب سي نه ترته به بیا په خیر کې بیا ورو سکیب سي نو سکیب سي په نوارا ته دن دبام نسرا چې پورې ولاړه زرا پورې هاي زرا پورې سمره خپل دن دبام نسرا چې پورې ولاړه زرا پورې او زړه په نور هم په دې سره به وایم هغه وخت چې ظاهر ته تاسو چې چا ساکید ظاهر شهید دی عشق چا ساکید ظاهر شهید دی عشق پتیر کړو پیغلی داس وویل هاي شو مش هنا بالضروره انا حوالي خلاص احنا هون داس ليش جوانت اورد او غزاب جوانت اورد او غزاب هاي جناسي يسا جناسي يسا جوانت اورد او غزاب جناسي يسا كتاب او هر منظر من اصول جو موسم كتاب هر منظر من اصول جو موسم كتاب او دي غزل ما ماشي كل ده هرچ ود هر چا په پوره هر چا ساکيب هاي ساکيب خاب ده بدر چا انا نه ساکيب سم وو فطرت سم نه ځان نه سي په مينې مينې وګه کې خلاص وو بای شي مينې وو اخيري وو زوې ته چا شي نو وين ارشاد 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 زوې ته پروګرام دې لږ زده شي زه دا یو خبره کوم دا یو خبره کوم زه یو څه سي دي شنو اورا ولا نو جمالیاتی زوغ استتیک سیل سی دومره زبردست جو خو زه کینی شروع دې ته دا خپل چې کله وس روان وي او اوس دې په ګوډی کې تم زرونه دې روان وي ها په ورون چې په یار کې راته ما خبره ایت بیا یو نو ما یو بزاند روان وي تر یو ان بیا مالا روانه چې دې بیا نو ډیر ښه انتخاب دی ساده ده ما او چولو ته تصویرونه په بلې یخي ما او چولو ته ما او چولو ته تصویرونه په بلې یخي دي باران می هر ارمان را غوتی په مری واه د دیونی باران د قهر نه می یره وشو ها د دیونی باران د قهر نه می یره وشو د دیونی باران د قهر نه می یره وشو ما قران قران دیوانونو می دیږي یخي ها ها دا کلی خلکو ته په دې کې هیڅ ګنا نشته ها دا کلی خلکو ته په دې کې هیڅ ګنا نشته کلی خلکو ته په دې کې هیڅ ګنا نشته دی مالک هغه وګنونه غریبي واه مالک هغه وګنونه غریبي دا کلی خلکو ته په دې کې هیڅ ګنا نشته دی مالک هغه وګنونه غریبي واه او
وایم که خوب کی چرته راشی او جنان وینم وایم که خوب چرته راشی وایم که خوب کی چرته راشی او جنان وینم په دې غرض می سر د بیا د خوب فطرت سیب شیری را تا نور بلو بایا مننه کوم دا سکت جانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیر زوانا دا حسن مکریا نات لکل زدیرم سو آغا سی مات دیر دا مات تطولو بشیر لکر دا مات زدیر خبر دا دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکیدت کم خیالات چې هغه قدر و او بیا چې تاسو باندې خلک هغې نه زنو جواب ورکړي مننه مو کوم خپل یو هڅه مې کړې ده چې د تیارو په ضد رڼا یې محمد د تیارو په ضد رڼا یې محمده د مظلوم د لاس امسا یې محمده او د شعور خبرې تا راته ښودلې شعور خبر تارا تا خونده بی از قربان شم رهنمای محمد من نکم جی او چه قرآن دی را تلاسو کرا کرده چه قرآن دی را تلاسو کرا کرده نو دپوه می بابای محمد چه قرآن دی را تلاسو کرا کرده نو دپوه می بابای محمد د دروغ و مفروضی دی طول رد کرده دروغ و مفروضی دی طول رد کرده ریختیا و نریختیا ای محمد دیر بشک دروغ و مفروضی دی طول رد کری ریختیا و نریختیا ای محمد فطرت ستا دی در غلام دی دبل ندی فطرت ستا دی در غلام دی دبل ندی دی دبل ندی تی پیر تی آقا ای محمد دیر مرکه خود دیره مزاو کنم و چه کم خوندور شیر نو دا خوبش نو سوکن نو سلا تبر مرکه کوری زن و جب ایبر سی بیر شیر مانده نا جزن وارم کناری انکلاب غوارم دا کسی وین زم دوینو کناری انکلاب غوارم دا کسی وین زم دوینو اینا سم بشی خیبرا در روزگار زمون دکلی واسه